السلام عليكم غرانو مين والو اندليبيم د اندليب پختو ټي وینا او صدر سي بي شام را سره پکې مراده د کبډي لوبغاړي به ویني د سبابای او د مردان ترمنځ مقابله ودل تکي ترګل راغلي او صدر سي او درې لوبغاړي د تختې دوره او څلور را سره د نیولو او دلته ډیر خټي مل ډیر خپل لوب او شکر دې ته خوګ نشو سبابای میچ وګټ 25 او 30 باندې 35 باندې اپو انو 25 30 باندې سبابای وګټ ډیر خپل لوب او شي په امن او شي د دې خلکو موږ ډیر مینه راکړي د شیرګل او د دې خو شاداتیانو د تخبایې د دې ټول خلکو د مردان د ټیم ډیر مننه کوو د دې د منتظمین ډیر مننه کوو ډیر خپل ګراوند او زره تعالی لوبغاړي د خیمه او صدر صاحب سره مو خبرې کومه سلامونه صدر صاحب وعلیکم السلام مبارک شه لوب خیوش وي مننه کوم او تاسو په چینل یو خبر کوم چې موږ ته ډیر اطلاعګانې کې دي چې اندلیب صاحب تاسو نه خفه شوي دی یا تاسو یې خفه خو زه اندلیب صاحب د خیبر پښتونخوا مشر دی اندلیب صاحب بهر چلی دی اندلیب صاحب زمونږ د خیبر پښتونخوا مشر دی موږ هغې شکریا ادا کوم نن راغلی دی ډېره مننه کوم ادیب موږ سره ولاړ دی د انیب ډېره شکریا ادا کوم ګیمونه دي د ورورولۍ ګیمونه بهر چا سره کوو هغه هم زموږ وروڼه دي دا ټوله سوابای موږ یو خلک یو انشاءالله داسې هېڅ قسمه خبرې نشته انشاءالله او ټولو ته خواست کوم چې راځئ د سوابای دا زموږ ټول یو کور دی انشاءالله چې څوک موږ سره ګیم کوي موږ هغې سره کوو زموږ سره ګیم کوي د ورورولۍ ګیمونه به کوو موږ د انیب ډېره شکریا ادا کوم چې انیب موږ سره راغی او زموږ ټیم یې سپورټ کوي ډېره مننه یې انیب مننه کوو عریب ډېرې ښې لبې وکړي ډېرې زبردست لبې وکړي نن میچ کې عریب نه دی نیولی شوی وکاس نیولی وکړل ډېر ښکلی او جنید نه دی نیولی شوی وزید الله نه دی نیولی شوی بصویر نیولی وکړل ډېره مننه او لومبۍ د نیولو پوینټ را لده کړی ډېره مننه جی زمونږ دا خو ډېر کمزوري وو یار ډېره مننه جی دا د مردان ټیم دی دا د مردان کپتان دی ډېره مننه یې کوو ډېرې ښې لوبې وشوي شکر دې څوک خوب را خوب نشو جنگ جګړه و نشو ډیره مننه کوو ستاسو د ټولو منګلم ډیرې مینې راکړې کتونکو دغه کلیپ مې جوړ کړ او زه غواړم چې ارتضا درته وښیم او جنید مې ونه لید عزیز الله او جنید مې ونه لیدل جی عزیز الله جنید راته وښیي چېرته دي صدرا عزیز الله او جنید راته وښیي راشه راشه دواړه راشه عزیز الله او جنید کتون کو عریب می ډر ته خو عریب پدای سره ودری غلګ دری وړه یو ودری گئی کتون کو دا دری د ثوابای اغه ستار لوبغالی دی چې د مردان ټیم کې نن داسې لوبغاړي نه و چې دای کابو کړي وي دای نه ولې وي تر دې ځانونه را خلاص کړی دی دری وړه ان بیټډ دی په پوره میچ کې چانی ولې نه دی خپل لوبې وکړي او نیول وسره د ثوابای دو دریو ملګرو وکړل ثنا الله پوینټ اونی و صد کپتان سے پوائنٹ اونی و وکاس و بزویر پوائنٹ اونی ول ول او اغی سرا داغا اونی ول انیپ انیپ اونی ول انو اغی سرا لوبا سوابای او گٹھلا دیر مننا دیر ما شومان را نراتاو دی منگلی دیر زیادت مین را کرا اپ پرین دی شیرگل پا داغا نراحانو زوانانو پا باباگانو پا ما شومانو منگ سر دیر مین او کرا ماتا سولا ولو که کلیپ جوڑ که او ډیره مننه امبولانس دای سره اویلیبل دی که تو خوب را خوشو په دغه کې ولاړو نو وګورئ او دا د استیډیم دی هیر چاپیره درته وښیم ښې لوبې وشوې په لوی الله مسپارم د الله په امان ډیره مننه ډیره مننه جی ډیره مننه ډیره مننه ټوله دنیا کې به مبه شو خلک وویني ښکلې ښکلې خبرې وکړي ښکلې ښکلې خبرې وکړي چې پښتانه ووایي چې آفرین دي کتون کو اجازت غواړم په لوی الله سپارم د الله په امان.